وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. ما قبل آیاتن مبارکو کی یو سوال او داغی جواب شو. یهودوں میں مشرکینوں میں چې زمون شک دے نو الله داغی جواب وکړه. بیا وی شکونه مکوي کچاري شک کوي سرد دینا چې د دې مثل نشي راوړي نو تخویف واوري زایبه مو جهنم شي. نو دا منکرینو دا فار تخویف ذکر کا نو اوس د مشرکینو د تخویف او د منکرینو د تخویف نبار ذکر کئی رب کائنات بشارت دفار د مؤمنینو چې چا په دې قرآن ایمان راړ او شک شبه اونکړو او قرآن چې کوم اعمال غواړي اطیع الله او اطیع الرسول عمل صالح وکړو زائب جنت کم تاغین بعد بیا یو دویم اعتراض او داغی جواب یردا قرآن عجیب کتاب دے دالا سنگ کتاب دے دیکھے خود وڑو وڑو شیزونو مثالون ذکر شوی دی نو داغی جواب کئی سرد حکمتونو بشارت منن کو تا وبشر الذین آمنوا زیر ورگی آگا سانوتا بشر الذین زیر ورگا آگا سانوتا خوش خبری ورگا آگا سانوتا آمنو چی ایمان راوڑ دے اللہ دا غرب تا اشارت کی ایمان راوڑ دے پدی کتاب چه دا نازل دے در رب کائناتنا ایمان راوڑ دے پدی بانے چه دا لا ریب کتاب دے لا ریب فی ہدل للمتقین دا مومن لزر ورکا وعمل الصالحات او عمل کړه دې نیک عمل کړه دې نیک نیک عملونه کړي دي د نیکو الله نیک عمل چې قرآن کریم کما مطالبه وا دا نیک عمل چې د شریعت مطهره کما مطالبه وا دا نیک عمل دا وجدا امام بیزاوی ہوئی ہی من الاعمال ما سوغها الشرع یا ما سوغه الشرع وحسنه
چې شریعت روا کړی وي او شریعت د هغې تحسین کړی وي دا نیک عمل دی او چې شریعت نه روا کړی شریعت د هغې تحسین نه کړی بدعتیان ورته هر څومره ښه عمل وي ښایسته عمل وي دا به ښایسته عمل نه لکه امام خازن رحمه الله وی تفسیر حازن کې دی ځای باندې وی عمل صالح هغه ته ویل کېږي چې پاغه کې څلور اشیاء وي یو علم وي نو علم د دې لپاره چې کیفیت العمل کته ګوره خرا بنیر د غرور نه میلو راغلی دا ځای کته نه پس ودرېږه قرآن ته ناسته سړی دې وګدې کړي دې ټکې نه لیکي مسوې میلو سبا واره بیا بستر راغستی کله په یو ځای کې چله کې روانه کله بل ځای کې ټکې باندې درځي چې چلو کې وګرځي یو باغې کې علم لکیفیت العمل کیفیت د عمل علم معلومیږي چې علم ہوگا چې تا تپت چې دا پیغمبر طریقه دا دویم چې پاره کې نیت وی صالح نیت او دا د دې لپاره لقبولیت العمل نیت د دې لپاره چې هغه کې قبولیت د عمل راشي چې نیت ته خالص د الله رضا نو عمل به قبول شي دریم شی اوي صبر او مداومت چې په عبادت باندې ټینګ پاتې شوي زکا همیشگیری پنیک عمل باندې دا رب کائنات او پیغمبر خوخی او سلورم اخلاص دا لازمی دی دا وجوا شیخ القرآن رحمه الله اصول السنة دارنگ ضیاء النور کی اغوی عمل صالح مرکب دے دا اشیاء ثلاثنا کم کیف این سرنگ دے دا کارو کو سرنگ بے کے سمرہ دیو کو سمرہ بے کے او دا کم زائنہ دیو کو دلیل سے دے کم مقدار و خیال شریعت چې کوم مقدار خولي دا مقدار به سیوا نه کوي شریعت چې کوم کیفیت خولي باغ کیفیت به کوي او شریعت چې د کوم ځای نه ویلي قران او سنت دلیل هغه ځای نه وایي کوم ځای نه دی بدعتي غرق بدی چې هغه کم کیف او این دارزانه جوړي سورہ خطا کی نیو عمل رواخلی بل ځای کی دا تباہی این نبی جنی دارنګ کیفیت ولا د ځانه جوړ کی او دغه شان مقدارم په بازو کې د ځانه جوړ کی دا غیدا مطلب هم نه دی چې یو سړی په مسکی کتاب ولیکي
د پیغمبر موس د پیغمبر موس کې د پیغمبر بشمار طریقو کې یو طریقه راواخلی نورې پټي کې دا نورې مخه کنه دا د پیغمبر طریقه نه کوي خاص کر دی له کوي چې د احناف مستخط دی او ساغلی چې هغه وتريږي سار مزیدار چې کم دنو دا غریش پګلم باندې و بیانېږي دز دی راشي او مسبخین تعلیم دے او اب تک یو ځل چې ده نو اندرونی گشته او یو راز چې ده نو بیرونی گشته او د یو محلې نه د 5 منټو د پاره بل محلې ته هجرت ده او الته کې چې کوم نه نو صرف د کاسو کونډو نصرت ده د کاسو کونډو نصرت شور و شعر دز دی راشي دز دی راشه دز دی راشي دا الله نه کېدو یقین د مخلوق نه کېدو یقین نو پاره کې بیا ډیر پویږي نه پاره باندې نو لاړ شي نو دا دکان او دا فیکټری وای دا شرک ته تا اسباب او ما تحت الاسباب ما فوق الاسباب پشان د بریلیانو نه پیژندل او بیا وای د پیغمبر په نورانی طریقو کې د کامیابی یقین دارش او په غیرو طریقو کې دا زموږ د ناکامي یقین پسړه کې راشي بس دا صرف وای وعملوا الصالحات دغه مطلب وکړه خو توتی دې رټېلا ګوله پیغمبر طریقه پیژن نه علم وکړه نه کوي نو نیت د خالص کا کنه دا خو د پیغمبر نورانی طریقې کو وته ته چې دا پیغمبر طریقه را پیغمبر ټول عمر د الله کتاب پلاس کې نیول او بیانوي دا پیغمبر طریقه او مشن وکړه د راغه دیلا نه اے پیغمبر طریقه دی دوی چې پاسې په اراده کزي اومنا دروغ وای نو میو نیکی ملاويږي مناظر دروغ وای په دروغ خدای نیکی ورکړي ابیا په کې دام وای استاد امیر صاحب هغه چیزینا نوم لیکي هغه کې زمام ولیکا هغه چیزینا نوم لیکي پاره کې زمام ولیکا په دې نیکی ملاويږي ځان دوکا کې او دا بس د پیغمبر دا طریقه و چې ګینه پیغمبر با په میاش کې سه روزه لګوله سه روزه خو هغه خیر ټیم کې سره وینا یا دی وای چې پیغمبر دا طریقه و چې هغه به اندرون او بیرون غش کو پدې کې پیته قضایی سارا غشتونه تا چته یا دی وای چې پیغمبر دا طریقه و چې پیغمبر با پکال کې سالور میاشته اچلسو هم کال کې دا کنده د بل څه شه آیا به کم نه نو خامخا د جمعې پښبه باندې شبي جمعې راځي دا پیغمبر طریقہ نور کو آئے پیغمبر طریقہ نہ بس اکابرین ویلی دی آخر کې به مشران ویلی دی هغه مشران هغه دی حتی رسولو چې شه دا غي خلاف بیا چې کم نه برداشت کو دا خود شیخ زکریا مشن نو دا خود مولانا الیاس رحم الله مشن نو چې بس ته دا ځای کې ناسیا او بس خو خسته چې کم نه نو دا وایا او د قران او د سنت خلاف اج کم ځای کې نو هغه کو او بس یو چغه شروع کا جوړ او جوړ د جوړ هغه خبره دی دوره سیدا چې بدعتینه نفرت وته ختم شو هغه سره نفرت د مشرک نه نفرت وته او اخره کې لیڈرانو بیا دا چغه شروع کړي چې یہود ہمارے بھائی ہیں عیسائی ہمارے بھائی ہیں شیعہ اور سنی ایک ٹہنی کے دو پھول ہیں اب بس آسان خبر دا اختلاف خشه نه ده اختلاف خشه نه ده چې چا پیدا ک بیا به وسره کې ولی په مسکولاړي او بیا دروغ وای الله تا چې اختلاف نه کېو غیر المغضوب علیهم الله یهود نه منم نسوارا نه منم بیا وای یهود ہمارے بھائی ہیں دروغ بیا وای او چې اختلاف خشه نه ده
نو سره بیا دا وای چې ما ته لار د منعم علیهم وښیه د انبیاء او صدیقین شهدا او صالحین د صحابه لار راته وښیه او بیا چې ده نو شیعہ اور سنی ایک ٹہنی کے دو پول ہے سره بیا درو وای دا سره بیا وای او اختلاف چې پیدا شو بیا به کې لکه صحابه کرام ابن عمر ولید قدریه سره خلاف کوي او جهاد ور سره کوي حضرت علی ولی مناظره کوي د خوارج سره او جهاد ور سره کوي ابو بکر صدیق ولی د مانعین زکات سره جهاد کوي خو ویلی به وکړه چې جوړ خشه ده د جوړ ځایو پیژنه ہر ٹیم کے عمل صالح زان زال عمل صالح کافر په ملک راغله ده یا د مسلمان په ملک راغله ده او تو آئے چې ډیر نیک ام تسبیح می راغستری سبحان الله سبحان الله په دې سبحان الله بری دومره کې باسي چې ستاب د کې باسلو حدون نه معلومیږي دومره بده کې باسي ال در جهاد ضرورت ته تدل تک سبحان الله وای نیک عمل دې ځکه دا نه ده ال تو وعملوا صالحا د سليمان عليه السلام واقعه کې جهاد ته ویلي دارنګ مشرک راغله د شرک کوي نو دې ځای کې نیک عمل دانه چې موږ اختلاف نه کوو جوړ پیدا کوو دلته نیک عمل د مشرک خلاف د الله توحید بیانول دي څنګه قرآن کریم دا ول تر اخره پورې بیان کړي دا عمل صالح دی دا عمل صالح دی بدعتي راغله بدعات کئی او بدعتی بدعات کئی کم نہ پیجنی پا عبادت کے اے نہ پیجنی دا شومه دا دا سلویختی دا دا کلیزه دا درمه دا دا لړمی الوا دا او دا تختی الوا دا دا چیزونه کئی پا دغه ځای کې نیک عمل دا نه چتا وای نزدې راشي او اختلافات مو جوړوي او د پیغمبر په نورانی طریقو کې کامیابی یقین نزدې راشي جوړ پکار دی دیه کې دا بیا نیک عمل لري نیک عمل په دغه ځای بیان د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د سنتو رد بدعت دا وکه او چې دیونه کو صحابی لا ابو داود کی روایت راځي صحابی لا کس اراغه په پلان کې درته سلام وي زما سلام جواب ورته نه وای ا بدعتي لري زما به سلام جواب بدعتي ته نه وای عبد الله ابن مسعود راغله جمعات کې پیران راجم شوی دي ذکر بالجار کوي نو هغه جولای د ګټو ډکه کړی دا اولی دای وطنی دی ویلي چې نږدې راشي د جوړ خبره کو دی خو ته نه دی ویلي چې نږدې راشي وته ښا باز جولای د ګټو ډکه پکا پاره وشتي زغلو دی بدته حضرت عمر پلار روان دی جمعات کې سخلق ناشتي پیدا دې سکه وی دی خو چې بس په جمعات کې ناشتي او دغه شان بس اعمال کوي اچھا تزینه وخا ودا سیدا متوکلین دی ودا متأکلین دی ډوډۍ ته ناشتي ټول جمعات اوس غلط دغه مشوره ده د جمعات کې ستناسي اس به سب جمعات کې ناشته ټول اوس غلط اته شابه زئی ته د بار کا سب وګي تا ډوډۍ ته ناشې دا غځای کې دا نیک عمل هر ځای کې خپل نیک عملي هر ځای کې نیک عمل دانی چې بس تا چې کم نه نو تسبیح راغستري او دا چې ټکواله تسبیح ټکا دا شانتي دی نیولې دا نیک عمل نه هر ځای کې نیک عمل ځای پیژنه بس دا خو خبره سره یری چې اختلافات خشه نه دي اختلافات خشه نه دي نو سره په مسکوای چې غیر المغضوب علی چې اختلافات خشه نه دي نو بیا سره وای چې ان الذين كفروا او سره وای چې ومن الناس من يقول آمنا بالله اختلافات خشه نه دي
صلی حضرت عمر بیا خلاف کو چې اختلافات خشنو نو صلی پیغمبر د مشرکین مکه خلاف کو چې اختلافات خشنو نو صلی بیا پیغمبر د مشرکین بابل خلاف کو چې اختلافات خشنو نو صلی پیغمبر بیا د يهودو خلاف کاو چې اختلافات خشنو صلی پیغمبر باندې قران راتاو الله او پیغمبر د يهودو د نصارا خلاف کو زاینه پیجنی بس چې بی علم شیخی کا دا کو پرے بستے پیجنا کا وعاملوا الصالحات پیجنا کامو پیجنا کیبو پیجنا اینو پیجنا زایو پیجنا چاغا زای سر نیک عمل مشرک ولار دے شرک کئی ہاں ادے وی بستر راواخ لئی سے روزی لزو دا نیک عمل لے دا نیک عمل پیجنا آسان خبر دا ہاں کہلا کہلا منگا ردو کو چې د دې لږ برای راست راشي خصوص مولانا الیاس رحمت الله علیه ملفوظات لیکلي کی ما دام خور کړو سرکان ہوتا پاغي کی اولو راګر شو ما غوي چې سرک په پکې راشي علما هغه به دا کار په مخ کې وځي پاغي کی اولو راګر شو ها خوش بسکه ها गुलशन की बर्बादी के लिए एक उल्लू का पीता अंजाम गुलिस्ता क्या होगा हर शाख पे उल्लू बैठा है अल्लाह दे आगा मिशन चकम शेख ज़करिया और मौलाना इलियास वर्कड़ो आगा मिशन दे अल्लाह चिरागी का मकसद व खुदाओ मौलाना ज़करिया रहमहुल्लाह दरेम लंबर के قرآن لیکل ہے شپږ لمبرو کې د اتنا علم ذکر جوړ کو چې قرآن له سوکی نه بلې ته واسه فضائل اعمال کې لا تروس شته مولانا الیاس رحمه الله وای ما دا میشن دل شروع کړو چې خلق د الله کتاب را واخلي او دار کور د الله کتاب आवाज راوچتي اس کا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ باہر کے عمل صالح اللہ دے منگا قرآن پور کے واللہ دے منگ کے عمل صالح راولی ان لهم جنات تجری زیر ورکا دیتا پدے خبر آچے یقینا دید پارا جنات باغو ندی جنتو ندی تجری من تحت الانہار تجری من تحت الانہار چه بئیگی والاندے داغینا قسمہ قسم نیرونا آغا نیرونا چه داغی تذکرہ رب کائنات کڑی دا بیا پس سورہ محمد 15 کے کلما رزقو منها ہر کلا چی روزی ورکل شیدی لرا داغی میونا دس میوینا رزقن دا پارا دو خوراک قالو نوائی بدئی هذا اللذی دا آغدے رزقنا من قبلو چراک لشو منگتا من قبلو مخکد دینا الان کی ورکول بشیدی لرا ووتو بهی ورکول بشیدی لرا غا متشابہ یو شانتے لگونتی گورا رزقنا هذا الذي رزقنا من قبل الله وأتوا به متشابها رزقنا من قبل یومانا خدا دا راکڑ شیو دا منگلرا پا دنیا کے وی دا خواہ دنیا والا کیلا او مالٹا وغیرہ دی وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا ورکول بشیدی لرا آغا یو شانتے نمونو کے نم بعد آغیم کیلوی او شکل خوچ او خوڑیشی نو بیا بعد آغی خون جداوی یو مانا یا وائی بدئی رزقنا من قبلو دا خواغ دے چراکل شو منگتا من قبلو اس مخ کے ددینا پدی جنت کے لگون دماغ کے راکڑے شو
وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا الان کی ورکول بشدی لراغا یو شانتے نمونا اور رنگ بے یو شانتی خوفان بے بلشانی جنتی جنت یا یو شان بوی بدلا ددئی دا اعمالو ددئی سارا چسا سمرا اعمال کڑینو آغا سے داغی مناسب بدلا بوی وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا آغا سے بدلا بوی کل ما رزقو دیکھے اشارہ دا سعد زمان تا جنت نہ بنا کے دو والا دے او دل توت جنات ہوئی قرآن کریم دیر نمون ذکر کری دی جنت چرت ورتا جنت ہوئی چرت ورتا دار السلام ہوئی چرت ورتا دار المقام ہوئی چرت ورتا جنات المأوا وائی چرت ورتا جنات عدن وائی وغیر ذالکا ولہم فیہا دید پارا پاغی کی ویبا ازواج مطہرہ بیبیانے مطہرہ پاکی کلشوے گن آدیس در باب کی دی مطہرہ حیض نہ بپا کی وی مطہرہ تکانو نہ بپا کی وی مطہرہ تمام گندگو نہ بپا کی وی تمام گندگو نہ بپا کی وی خیانت نہ بپا کی بل چاہتا بگوری نا سوا دخبلو خاوندانو نا تسو شانی مطہرہ او تب ہم سوانے تب ہم نہ بڑھا کے گی بے شمارہ احادیث دتا نعم مبارک بیارا گئی خدا ہوایا پاکوال روحانی بدنی دوارا دے بس بول نشتا غائط نشتا بزاق نشتا مخاط نشتا اس نشتا روحانی زندگی نشتا وَهُمْ فِيهَا اُدَيْبَا پاگے کے وی ہمیشہ پاتی کی دن کی ہمیشہ پاتی کی گی پاگے کے ازواج ویل دی قائد محترم درس کی چدا زائے لگئی نو آگے درشن لگئی ان لہم جنات کلا کلا سڑے ہوئی یرجی کنڈر نشتا نو اللہ ہوئی کنڈر پریدا باغات و جنتنا بدر کوم بیا ہوئی یرجی کنڈر شتے او دو پورگوئے بکی نشتے او بکی نشتے نوے تجری من تحت الانہارو نیرون بھئی دا سکور بھئی چاہے کے بعد نیرون روانی کلا کلا سڑے ہوئی کنڈرم شتے او بومشتے خو خوراک نشتے نوئی کل ما رزقو منہا من سمارتن و ڈوڑائی بام دے رئی نو کلا سڑے ہوئی یار خوراک شتے خود چلور لنورزی خورم بدا شے سنگ ناشنا دے وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا چل برلام درزی خیبی دتا کلا کلا سڑے ہوئی یہ رجی عرصشتے عرص دیر پتیر دی خو خز نشتا یواز ما وی ازواجن امرأن ذکر گئی زوجہ ذکر گئی کلا کا ملگری دا بعض خلقو اگا امرأی کر غالبی اطلاق اگا امرأی وامراتو حمالت الحطب چیغا بس سے برائے نام خزی نورا دا مینا بازار خزی نورا دا مینا بازاری نورا دا لنکروڑی جڑیا مرض دے
چې مینا بازار ته لاړ شي نو هغه کچری لچری خو خودي سپکه بورکو علامي دا پکې بوکا بوکا کی و بوکي وګور کې کینا کنه ادا مولا دا بی دینه مولای چې دا خیر دې کنه سودا دیو کی کنه دا دې په کور کې کمزورې غریب دا دې کور کې کمزورې نه ځان لا سودا نه کوي صرف سودا سره بیا غي ډېر سوداګانې کوي تا ته پته نشته مطهره کله کله خزوی خو هغه غوجلی موږي چې بارزي نزان ببل شاری کې چې تا تناستي نو سبل شان شي الله داسې باندې مطهره وهم فيها خالدون کلا کلا ارسی بندوي پاتې دنو الله وي پاتې د نام نزال تبا میشه هم فيها خالدون